بسم الله الحمد لله يو حديث تتريم ودا حديث دا تسلي حديث دي او بديس قسم خبرو بانده دا انسان زرر طوليه رسول صلى الله عليه وسلم وي لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة دا امتحانونا بدي مؤمنان وصرو زنانا بدي طولو بانده رواني او هميشه با مؤمنان با امتحان كي دا خبر ياده كان چې همیشه مؤمن په امتحان کې دی. قصه امتحان وي په دې باندې فی نفسه و ولده و مالی، کله به دا د ده ذات سره تعلق ساتي دا امتحان، او د ده نفسي امتحانونه مرضونه او قسمه قسم مسلې به ده ته جوړیږي، او کله به دا امتحان د ده د بچو د طرف دی، او کله به دا امتحان د ده په مال کې فقر غریبي ورته ورسیږي، تاوان وکړي. دا قسم امتحانونه په دې مؤمنانو باندې راځي. سو پوری بدا امتحانی حتی یلق الله و ما علیه خطیئه، تر دی پوری چه دا مومن دا اللہ سر ملاوشی و دا دس گناه نی. دا دیر غط خبره دا چه یو سره دا رب سر ملاوشی و دا دی گناه نی و دا گناه نی پاک صفا دا اللہ مخیل ورشی. دا دیر غط خبره دا، او دا صرف دا مومن دا پاره دا. یو بل حدیث کی دی ولیس دالک الا للمؤمن، او دا صرف دا مومن دا پاره چه پا مومن بان امتحان راجی، او امتحان په ټولو راځي، په کافر او مسلمانانو په ټولو باندې امتحان راځي، خو خیر صرف د مؤمن د پاره دی په امتحان کې، او اجر صرف د مؤمن د پاره دی. که کافر باندې امتحان راغی دا غی اجر نشته، او خیر صرف د مؤمن او اجر د مؤمن د پاره دی. الله سبحانه وتعالی دله پوره اجر ورکوي دی. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. الله سبحانه وتعالی بې داسې خلکو له د قیمت په ورځ باندې پوره بدلی ورکوي، د هغه د امتحان او د هغه د سختي او د تکلیف او د هغه د صبر.